اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت شاہ ولی عرب شاہ سکنا سرڈیری د سٹی تانا کے رپورٹ کو شیارا باغیچی چکم ریسٹورنٹ تے دی تذر اغلے ماما خپل 70 موٹر سائیکل لاوستے یونائیٹڈ آغا میں دا تو درولو چھ بیا روز تو روات ہم دا سینیما گھنٹا درے پاو پا زما دا دا الیک موٹر سائیکل نو دیرا وہ دا پتانا کے رپورٹ کو دی کی مقدمہ رجسٹرڈ شوا ڈی پی او صاحب دا ایس پی صاحب انویسٹیگیشن پر نگرانی کی پما پا انسپکٹر سی آئی او مدد خان، ایس ایچ او جو ہرشید خان، ایڈیشنل ایس ایچ او جہانگیر خان مونگ باندھے مشتمل ہو تفتیشی ٹیم جوڑ کو دی کہ مونگا پا مختلف و زاویوں باندھے تفتیش شوروں کو دوران تفتیش مونگ تدا معلوم شوا چہ دا موٹر سائیکل طاہر زمان ولد صنوبر سکنا نجیم آباد او واجد اللہ ولد نثار عرف نثار سکنا نجیم آباد دا موٹر سائیکل دئی بوتلے دے پدی کی دئی سر بل چکم ملزم دے اغد مصور شاہ ولد اجمل شاہ سکنا نجیم آباد شدت دا موٹر سائیکل پہ 5000 روپئے باندھے آگستے ہو دل تز یو خبر اکول واڑما یو خبر وضاحت کول واڑما دا مصور شاہ ولد اجمل شاہ سکنا نجیم آباد دینا مخ کی چکم دے دلتا دی 400 بازار کی د یو صابنونو والے ڈیلرو دا اغن چکم دے نو دا صابنون پٹ کڑیو پاغی کے ادا خلاف مقدمہ رجسٹرڈ شی و دے پاغی کے پزمانہ تیز مونگ دل تا بد قسمتی دا دے چھ مونگا ایف آئی آر اوشی مونگ پاک مقدمہ رجسٹرڈ کو ملزمان بس مونگا دو منڈو کو ملزمان ٹریس شی مدئی و سر پسار باندھے روغا کڑی آگا سڑے مدئی لروغ کی پیسے ور کی چروز آگا بخبل تاوان بیا خام خا پورا کئی بیا دا نور و نغلا گانی شروع کی نو دا سیز دے سارا سیوا کی گی کمی گنا ز د 400 دی عوامو ته دا ریکویسٹ کوم اسپیشلی چې سومره زمو په کیسونو کې مودین دي چې مهرباني وکړي دې ملزمانو سره روغه مکوي تاله خوده پروغه کې پیسې در کې خدا خوده د کور نه در کوي سار به دبل سړی کور وانه یو دې په خپل تاوان پوره کوي نو دا په هغه کیس کې د صابونونو کیس کې د مودای سره روغ وکا دې پاغي کې روته او اوس دغه لګیا دې نور اغلاګان اوس د موټر سایکل غلا ته لاس واچول اوس بداسې نه کوي دې کې چې کوم موټر سایکل تل او غری کا ورشوې دې د دوه ملزمان پکې گرفتار دي د درې ملزم د گرفتاری لپاره ټیمونه تشکیل شي دي ان شاء الله ډیر زر باغم گرفتار شي خو زه بیا د 400 دی عوامو ته دا ریکوست کوم چې لږ مهرباني وکړي لږ مونږ سره تعاون وکړي مونږ دلته د قانون مشینری ټوله په حرکت کې راشي تاسو کیس رجسٹر شي پولیس دلته منډه وي ملزمان ټریس شي درې ورځې پکې نه تیرې تاسو مدعي سره ملزم سره بیا مدعي روغه کړي ملزم بیا د جیل رو دینو چې رو دي تاله خو تاوان درکړي خو لکه هغه خو په ځان تاوان نه راولي چې ګنې ستاسو دا دغه وي چې ما ته به زما پیسې ملو شوې تا ته پیسې ملو شوې خو سار به د بل مسلمان کور روانی نو بیا به پکې اوسره دم برابر ګناهګارې نو مهرباني وکړئ دا سیزونه چې کم دی دا روغې د خلکو سره بند کړي چې دې خلکو ته سزاګانې ملو شي چې یو ملزم ته سزا ملو شو سوال نه پیدا کیږي چې بل ملزم داسې کار وکړي.